د ذوالقرنین او یأجوج و مأجوج جالبه کیسه. هغه عادل پاچا چې واک او ځواک یې د دنیا له ګوټه تر بله رسېدلی و. ورسره د یأجوج او مأجوج کیسه د کهف سورت د لړۍ په نننۍ یعنې 8مه برخه کې. علما په دې متفق دي چې ذوالقرنین پاچا و، خو په دې کې اختلاف دی چې آیا پیغمبر و او که نه. خو په دې خبره سر خوږول پکار نه دی چې آیا نبي و که نه، خو د الله پاک یو عادل بنده و. په دې کې هم اختلاف دی چې په کومه زمانه کې و او د کوم قوم څخه و. خو ویل کېږي چې د ذو یا صاحب کلمه هغه مهال په یمن کې ډېر مشهوره وه او خپلو پاچایانو ته به یې ذو کلمه کاروله. قرآن کریم یې همدومره جزئیات په اړه ویلي چې موږ او تاسې ته یې ګټه رسېږي، ځکه تر دې اضافي جزئیات یې موږ ته مهم نه دي. هغه چې مهم دي یادونه یې شوي. د ذوالقرنین کیسه په قرآن کریم کې له لویو او مهمو کیسو څخه ده چې د کهف سورت له 83 آیت څخه تر 98 آیت پورې الله پاک بیان کړې ده. ذوالقرنین یو عادل پاچا و. هغه ته ځکه ذوالقرنین وایي چې د دنیا د دواړو څنډو مشرق او مغرب ته تللی و. ذوالقرنین هغه پاچا دی چې د یأجوج او مأجوج یا سوزو ماسوزو له ضرر څخه د خوندیتوب لپاره یې سد یا بند یا لوی دیوال جوړ کړی دی. ده به ظالمانو ته سزا ورکول او نیکان او په الله پاک د ایمان لرونکو درناوی به یې کاوه. کله چې فتوحات بشپړ شول او په لاره کې یوه داسې قوم سره مخامخ شو چې د دوو غرونو منځ کې ژوند کاوه، هغه خلکو له ذوالقرنین څخه وغوښتل چې د یأجوج او مأجوج له ظلم او تیري څخه یې خوندي کړي او یو دیوال ورته جوړ کړي چې هغوی یې غورځولی ونه شي او دوی کلي ته ترې وانه وړي، نو دوی به یې په بدل کې مال ورکړي. ذوالقرنین د دوی وړاندیز ومانه، خو د مال وړاندیز یې رد کړ او له دوی وغوښتل چې د دیوال په جوړولو کې به ورسره یاد قوم مرسته کوي. هغه د دیوال جوړولو لپاره د انجینري ځانګړې طریقه وکاروله او په پوره مهارت یې دیوال جوړ کړ. هغې د اوسپنې ټوټې راټولې کړې او په هغه خلیګاه کې یې کېښودې چې دیوال باید پکې جوړ شوی وای. د غره د څوکو په اندازه اوسپنې ځای پر ځای کړې. بیا یې په اوسپنو اور بل کړ او له پاسه یې پرې د مسو ټوټې ویلې او تویې کړې تر څو دیوال ټینګ او ماتول یې سخت شي. نو یأجوج او مأجوج له دې سره ونه توانېدل چې دیوال ړنګ کړي او لاره یې پرې شوه او کمزوری قوم د دوی له شر څخه خوندي شو. کله چې دیوال بشپړ شو، پاچا ورته وکتل او د الله پاک حمد و ثنا یې وویله، ځکه که د الله پاک لورۍ نه وای داسې کار ورته ناممکن و. یأجوج او مأجوج څوک دي؟ د ذوالقرنین او یأجوج او مأجوج کیسه ډېر تفسیر لري، خو زه یې تاسې ته لنډیز بیانوم. موږ او تاسې ورته څوزي ماسوزي وایو یا زوزي مازوزي. دوی شریر یا مفسد مخلوق دی چې هغه مهال تر انسانان ډېر په تکلیف وو. ذوالقرنین له هغې سیمې د دوی د اوښتو مخه ډب کړه او یو داسې ټینګ بند یا دیوال یې جوړ کړ چې دوی پرې اوښتی هم نشي او سوریه کوی هم نشي. د قرآن کریم له آیته ښکاري چې دوی همداسې بند کړی شوي پاتې دي تر هغې چې الله پاک د دوی د خوشي کولو اراده وکړي او دغه دیوال یوازې د الله پاک په قدرت لرې کیږي او کله چې قیامت نږدې شي د الله پاک په قدرت به دغه دیوال له منځه لاړ شي. دا نو بیا د قیامت له لویو نښو څخه ده چې ورسره به یأجوج او مأجوج راخورېږي او په ځمکه کې به فساد کوي تر هغې چې الله پاک په دوی یو ډول ناروغي راولي چې ټول به یو ځای له منځه لاړ شي. په صحیح البخاري کې یو حدیث راغلی چې یو ډول چینجي به را پیدا کړل شي او هغوی به دوی ووژني. بیا به یو ډول هوایي مرغان راشي او دوی به هغه ځای ته له ځان سره وړي چې د هغوی خوښه وي. الله پاک ته ښه معلومه ده چې دا څه ډول مخلوق دی چې چینجیان به یې وژني او مرغان به یې وړي. د کهف سورت په 98 آیت کې الله پاک دغه دیوال په اړه چې ذوالقرنین جوړ کړی وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. ذوالقرنین وویل دا زما د پروردګار رحمت دی چې یعنی دا دیوال ما جوړ کړ، خو کله چې زما د رب وعدې نیټه راورسیږي نو دا دیوال به میده میده یا هوار کړي
او زما د پروردګار وعده حق ده. په حدیث مبارک کې هم راغلی چې دا دیوال لا هم ټینګ ولاړ دی او ذوالقرنین تر شا همداسې بند ساتل شوي دي. د دوی د ډیروالي په اړه د قرآن کریم د سورة الانبیاء په 96 آیت کې راغلی حتی اذا فتحت یأجوج و مأجوج وهم من كل حدب ينسلون، تر دې پورې چې کله د څوزو ماڅوزو لاره پرانیستل شي او هغوی له هرې هسکې نه په راکوزېدو شي. د دوی د څرنګوالي په اړه په حدیث مبارک کې راغلی له ابي سعید خدري رضی الله عنه څخه روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی قیامت تر هغې نه راځي چې تاسې له هغه قوم سره جګړه وکړئ چې تنګې سترګې به یې وي، پراخ مخونه به یې وي او سترګې به یې د ملخانو په شان وي. راځئ د کیسې دوام د کهف سورت د 83 آیت او ورپسې آیتونو ترجمې کې کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. او یا محمد صلی الله علیه وسلم دوی له تانه د ذوالقرنین په باب پوښتنه کوي. دوی ته ووایه زه به د هغه یو څه حال تاته واوروم. انا مکننا له فی الارض واتیناه من کل شیء سببا، موږ هغه ته په ځمکه کې قدرت ورکړی وو او هر ډول وسایل او اسباب مو وربخلي وو. فاتبع سببا، هغه لومړی د لویدیځ خواته د یو اقدام اسباب برابر کړل، یعنی د سفر تیاری وکړ. حتی اذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. ان تر دې پورې چې کله هغه د لمر پرېواته تر حده ورسېدو نو هغه لمر په تورو اوبو کې ډوبېدونکی ولید. یعنی دی چې کله د ځمکې هغه وروستۍ برخې ته ورسېد سفر یې پیل کړ، هغه کوم ساحې ته ورسېد چې هاخواته نور ځمکه نه وه نو د لمر ډوبېدونکی ولیدو په اوبو کې، یعنی په دې معنی چې لمر د اوبو تر شا ډوبېدو او هلته یو قوم وموند او موږ ورته وویل ای ذوالقرنینه ته دا وس هم لري چې دوی په تکلیف کړي او دا هم چې ښه چلند ورسره وکړي. یعنی ذوالقرنین ته موږ په هغو خلکو د دغو دواړو خبرو قدرت ورکړ چې که غواړي خلک وربړوي او ځان ته بدنامي پیدا کړي او که غواړي عدل او انصاف او نیکي اختیار کړي او خپل د خیر ذکر باقی پرېږدي. یا کیدای شي مطلب ترې دا وي چې هغه خلک کافران وو نو موږ ذوالقرنین ته اختیار ورکړ چې که وغواړي هغوی ووژني یا یې په تکلیف کړي یا اسلام ته دعوت ورته ورکړي. نو ذوالقرنین دغه دویمه خبره انتخاب کړه او په هغوی باندې احسان وکړ. قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا. قال هغه یعنی ذوالقرنین وویل اما من ظلم لدغه خلکو نه چا چې ظلم وکړ فسوف نعذبه نو موږ به هغه ته سزا ورکړو ثم يرد الى ربه بیا به هغه د خپل رب لوري ته وروګرځول شي فيعذبه عذابا نكرا او هغه به ورته لا سخته سزا ورکړي. یعنی څوک چې ظلم وکړي هغه به موږ ورسره حساب وکړو وبه وژنو، هغه به خپل رب لوري ته ورشي او هلته به رب نوره سزا مو ورکړي. واما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من امرنا يسرا. او له دوی نه چې څوک ایمان راوړي او ښه عمل وکړي د هغه لپاره غوره مکافات دي، یعنی په آخرت کې او په دنیا کې هم. واما من آمن او چا چې ایمان راوړي وعمل صالحا او نیک عملونه کوي فله جزاء الحسنى نو د ده لپاره غوره مکافات غوره بدله ده، یعنی په دنیا او په آخرت کې. وسنقول له من امرنا یسرا او موږ به ورته آسانه حکمونه ورکړو، یعنی موږ به ورسره آساني وکړو. یعنی په آخرت کې به نیکي ورکړل شي او په دنیا کې به موږ په هغه سختي را نه ولو، بلکې هر کله چې د خپل کار لپاره هغه ته کومه خبره کوو نو په سهولت او نرمۍ سره به ورته کوو. په حقیقت کې هر پاچا چې عادل وي د هغه کار او عمل همداسې وي چې بدانو ته سزا ورکوي او نیکانو سره لطف او نرمي کوي، لکه چې ذوالقرنین هم همدغسې لار ځان ته غوره کړه. ثم اتبع سببا
بیا هغه د یوه بل اقدام یا سفر تیاری ونیوه. یعنی کله چې د مغرب له سفر څخه فارغ شو نو د مشرق په طرف خپل سفر پیل کړ او په تیاری بوخت شو. حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. حتى تر هغې چې بلغ ورسېدو مطلع الشمس د لمر ختو، حتى یعنی د لمر راپورته کېدو، حتى وجدها تطلع على قوم هلته یې ولیدل چې لمر په یوه داسې قوم باندې راخیږي لم نجعل لهم من دونها سترا چې موږ د هغوی لپاره له تودوخې نه د ژغورل کېدو څه چاره نه وه برابره کړې. یعنی د مشرق په انتها کې داسې قوم ولید چې د لمر پلوشې مستقیما بې له ممانعته او بې له حجابه ورسېدې. ښایي دا خلک به وحشیان و ځنګلیان به وو او د کور جوړولو او د چت پټولو په چارو به هم نه پوهېدل، یا به یې سیستم د ژوند داسې نه و او په دود کې او دستور کې به نه و او الله پاک د توفیق نه ورکړی چې دوی دغه مهارتونه او دغه پیدا کړي چې اوس هم دغسې خلک په ځینو ځنګلونو او ځایونو کې شته دی چې نه کورونه لري او نه څه مګم ژوند کوي. كذلك وقد احطنا بما لديه خبرا. كذلك وقد احطنا د هغو دغه حال و او له ذوالقرنین سره چې څه و بما لديه خبرا په هغه باندې موږ پوهېدو. یعنی داسې حال یې و او په دې موږ پوهېدو چې د دوی وضعیت څه دی. یعنی د ذوالقرنین د مشرق او مغرب د سفر کوم کیفیت چې بیان کړی شو هغه په واقع کې همداسې دی. هغه وسایل د ده سره وو او حالات چې ده ته په هغه ځای کې ورپېښ شوي وو په هغو ګردو زموږ علم چاپېر دی. یعنی الله پاک پرې ښه پوهېږي. ثم اتبع سببه بیا هغه یعنی ذوالقرنین د یوه بل اقدام لارې چارې برابرې کړي. حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. حتى إذا بلغ بين السدين تر هغې چې ذوالقرنین کله د دوو غرونو ترمنځ ورسېد، یعنی د دوو غرونو منځ کې به دره وه یا به څه ډول ځای و، تر هغه ځایه چې کله ورسېد وجد من دونهما قوما دو غرونو منځ دره کې داسې یو قوم ومون لا یکادون یفقهون قوله، یعنی په ډېر سختۍ سره په خبرو پوهېدل یا نږدې وه چې سره نه پوهېږي. قرآن کریم د ظرافت ته وګورئ، که چېرته داسې ویل شوي چې لا یفقهون قوله نو هغې په خبره نه پوهېدل یا خبره نو بیا د یعنی د دوی او د ذوالقرنین ترمنځ د وروستیو آیتونو کې چې بحث کېږي نو بیا دا څنګه کېدو. قرآن دقت او ظرافت ته ګورئ، لا یکادون یفقهون قوله، یعنی نږدې وه چې دوی خبرې نشي کولی، خبره باید نه پوهېږي او کیدای شي د ترجمان په واسطه خبرې شوي، خو الله پاک ته معلومه ده. یعنی کله چې دغه دریم سفر له مشرق او مغرب نه پرته کوم دریم لوري ته ذوالقرنین کړی و چې مفسرین په عمومي ډول دغې ته شمالي سفر وایي، خو قرآن کریم او حدیث په دې باب څه تصریح نه ده کړې چې دا کوم طرف ته و. یعنی ذوالقرنین او د هغه ملګرو په خبره دغه خلک نه پوهېدل، کیدای شي د ترجمان په قول باندې د مفسرینو په خبره غږېدلي وي یا په دواړو ژبو لږ ډېر سره پوهېدل، هغه افهام و تفهیم یې کړی وي. د دغه قوم او یاجوج او ماجوج په منځ کې دغسې دوه غرونه حایل وو، دغسې دوه غرونه ولاړ وو چې یاجوج او ماجوج به په هغې راختل او د دغه دوو غرونو منځ کې قوم چې کوم و دوی ته به یې ضرر رسوو، فساد به یې کو، پازابول به یې ظلم او تیری به یې پې کو. د دې لپاره چې د دغه شر نه دوی خلاص شي، دوی ذوالقرنین ته څه وایي؟ قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم بيننا وبينهم سدا. قالوا دوی وویل، یعنی هغه قوم چې هلته و، یا ذا القرنین ای ذو القرنین إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، یأجوج او مأجوج په دې سیمه کې فساد خوروي، زموږ په ځمکه کې فساد خوروي. فهل نجعل لك خرجا، نو آیا موږ تا ته د دې لپاره څه محصول درکړو، یو بدله درکړو چې ته موږ له دوی نه وژغورې؟ على ان تجعل بیننا وبینهم سدا، چې ته زموږ او د دوی په منځ کې
یو بند واچوي او دیوال جوړ کړي چې دوی پرې راوختی ونه شي. ذوالقرنین ورته وایي قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. قال ذوالقرنین ورته وویل ما مكنني فيه ربي خير، هغه څه چې ما ته پروردګار را کړي دي هغه ډیر دي، یعنی زه ستاسو مال ته ضرورت نه لرم. هغوی ورته د مال وړاندیز وکړ. ذوالقرنین ته وایي زه ستاسو مال ته ضرورت نه لرم. فأعينوني بقوة، نو ما سره تاسې په خپل بشري قوت سره مرسته وکړئ. تاسې د خپل کسان ما سره چې لرئ، دا څومره خلک چې یاستئ، ما سره مرسته وکړئ دغه اوسپنو په راټولولو کې، د اور په لګولو کې، د لرګیو په راټولولو کې. اجعل بینکم و بینهم ردمه، زه ستاسې او د هغو په منځ کې بند اچوم، دیوال جوړوم. اوس نو د بند جوړولو کار پیلیږي. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. آتوني زبر الحديد، ما تا این چادر راوړی یا د وسپنو ټوټې راوړی. حتى إذا ساوى بين الصدفين، په پای کې چې کله هغه د دواړو غرونو ترمنځ کنډه و ډک کړ. قال انفخو، نو خلکو ته وویل چې اوس اور په پکولو بل کړئ. حتی اذا جعله نارا، تر هغې پورې دوی دا اور پکوو بلې کړ تر څو پورې چې دا اوسپنه سره شوه او انګار شوله. قال، نو بیا یې وویل آتوني افرغ علیه قطرا، راوړئ چې اوس په دې باندې ویلي کړی مس وڅڅوم. یعنی مس یې ولې کړ، بیا یې دغه د اوسپنو د پاسه وڅڅوو. یعنی لومړی د اوسپنې لوی لوی تختې یا این چادر سر په سر لاندې باندې سره کېښودله، یو له بل سره یې ټینګې او کلکې کړې. کله چې د اوسپنو لوړوالی د دواړو غرونو څوکو ته ورسېد، لرګي او سکاره یې پرې ډېر کړل او خلکو ته یې امر وکړ چې دغه اور په لګولو او پکولو را سره مرسته وکړئ چې یو دم ټول اور بل شي او له پاسه تر ښکته پورې یو ځلې ولګېږي. کله چې اوسپنه د اور په شان شوه، په دغه وخت کې ویلې شوی مس پرې راتوی کړل چې د هغو تختو په درزونو او چاونو کې ننوتل او بیخي سره ونښلېدل او د غره غوندې ټینګ دیوال شو. دغه ټول کارونه به په هغه وخت کې په ظاهراً په خارق العاده ډول باندې سرته رسېدلي وي چې څنګه د خلکو دومره مسونه او دومره شیونه راټول کړل او بیا یې ولي کړل او دیوال ترې جوړ شو. دا هیڅ سخته خبره نه ده، ځکه تاسې په اوسنۍ زمانه کې ځینې تاریخي ځایونه ووینئ د انسان له عقل نه په پورته کمال باندې جوړ شوي، لکه د مصر اهرامونه او نور ځایونو کې تاسې دغه تاریخي آثار وګورئ، نړۍ ورته حیرانه ده چې دا څنګه جوړ شوي. دا هم همدغسې یو شی کیدی شي او دا ټول د الله پاک په توفیق باندې ترسره شوي. فما استطاعوا ان يظهروا وما استطاعوا له نقبا. فما استطاعوا ان يظهروا، یعنی دا بند داسې جوړ کړی شوی و چې یأجوج او مأجوج پرې نشو راختلی. وما استطاعوا له نقبا، او په دغه بند او دیوال کې سوریه کول هم دوی ته هم دومره سخت او زیات ګران و. کله چې د دیوال بشپړ شو او دغه کاري پروژه پای ته ورسېده، ذوالقرنین وویل قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. قال، ذوالقرنین وویل هذا رحمة من ربي، دا زما د پروردگار رحمت دی، یعنی دا د پروردگار پر رحمت او توفیق باندې ما جوړ کړی دی. فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء، او کله چې زما د پروردگار د وعدې نیټه راورسیږي، یعنی قیامت راورسیږي، جعله دكاء، صد به میده میده او هوار کړي. وکان وعد ربي حقا، او زما د پروردگار وعده حق ده. دا بند د الله پاک په مهربانۍ سره قائم او تر ټاکلې مودې پورې به ولاړ پاتې شي. له صحیحو حدیثونو څخه معلومیږي چې د حضرت مسیح علیه السلام یا عیسی علیه السلام د نزول او د دجال وژلو نه وروسته قیامت ته نږدې د یأجوج او مأجوج د راوتلو وعده ده. د عیسی علیه السلام راتګ ځمکې ته او بیا د دجال سره جګړه او د دجال وژل یو بیله کیسه ده چې هغه به بیا الله پاک غوښتې وی یو بل وخت کې پې بحث وکړو. خو کله چې عیسی علیه السلام دجال
ووژني بیا قیامت ته نږدې یأجوج او مأجوج د راوتلو وعده ده. نو په دغه وخت کې به دغه سد له منځه لرې کړی شي، وبه نړېږي او یأجوج مأجوج به ډېر زیات ترې راووځي چې اندازه به یې الله پاک ته معلوموي. ټوله دنیا به د دوی له مقابلې څخه عاجزه شي. دوی به دومره ظالمان وي، دومره شریر مخلوق به وي، خلک به ورسره مقابله نشي کولی. عیسی علیه السلام ته به الله پاک حکم وکړي چې زما له خاصو بندګانو سره کوه طور ته لاړ شه، او بالاخره به هغه کوه طور ته لاړ شي او د الله جل جلاله په دربار کې به دعا راز او نیاز وکړي. نو له هغه وروسته به په یأجوج او مأجوج باندې یو ډول اوبه په غیبي ډول مسلطه شي او ټول به له منځه یوړل شي. دا د قیامت له لویو نښو څخه ده. الله پاک دې په موږ او تاسې باندې او په ټولو انسانانو باندې په دغسې وخت کې رحم وکړي. له دې نه وروسته بیا الله پاک فرمایي: وترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض ونفخ فی الصور فجمعناهم جمعا. او په هغه ورځ به موږ خلک پریږدو چې د سمندر د څپو غوندې په خپلو منځو کې سره وپرځوي او شپېلۍ به پوکړی شي او موږ به ټول انسانان یو ځای راغونډ کړو. یعنی له دغه وروسته به نو قیامت شي، شپېلۍ به پوکړی شي او انسانان به راغونډ کړی شي. وعرضنا جهنم یومئذ للکافرین عرضا. او همغه ورځ به وي چې موږ دوزخ کافرانو ته ورمخکې کړو. یعنی چې کله قیامت شي دوزخ به د کفارو تر سترګو لاندې وي. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري، یعنی د هغه کافران چې د هغوی سترګې زموږ له ذکر نه ړندې شوې وي یا سترګې خپلې پټې کړې وي له دغه ذکر نه. وكانوا لا يستطيعون سمعا، او د څه شي اورېدلو ته له سره تیار نه وو. یعنی په خپله دوی له خپل عقلونو کار نه اخیسته او د قدرت دلایل او نښې یې پرې نه لیدلې او باور او یقین یې پرې نه کاوه. له ډېر ضد او عناد څخه یې د هېچا خبره نه اورېده چې په حقیقت پوه شوي وای. نو اوس دوی له دوزخ سره مخامخ دي. الله پاک دې موږ او تاسې ترې وساتي. دا وه د کهف صورت د لړۍ 9مه برخه چې د ذوالقرنین او یأجوج او مأجوج کیسه مو پکې وکړه. نور مو په الله پاک سپارم. ښه وخت ولرئ.